بسم الله الرحمن الرحیم زمونږه سی لینګویج کې نن لیکچر نمبر 4 سلورم نمبر درس دی. تیر کلاس کې مونږه په میموري لوکیشن باندې خبرې کړې، ویریبل او نیم کانسټنټ. تاسو ته ما ویلي وو که چېرته زه به د ویریبل باره کې صرف یو څو خبرې کوم، بیا بېرته خپل ټاپک ته راځو. مونږ به داسې وایو چې کریکټ ویریبل کوم یو کېدی شي او ان کریکټ ویریبل کوم یو کېدی شي. کریکټ ویریبل او بل موږ سره ان کریکټ ویریبل. زه دلته لیکم، تاسو باید پوه شئ ځکه دې باندې موږ خبرې کړې وې. که چېرته مثال زه یو ویریبل لوکیشن کریټ کوم، مثال ما ولیکل سټوډنټ نیم، دا به کریکټ وي که ان کریکټ وي؟ incorrect. I think na kana complete confirm correct hai ka incorrect? Da incorrect hai maksara. Yani di tawzuli kam x wajad shay ki deshi space par ek maksara de. Misal zilikama amdalikam student underscore name, da correct hai ka incorrect? Correct. Di tawzuli ku y कमंगुली को फॉर एग्जाम्पल वन क्लास नंबर 1 या अवल नंबर क्लास, करेक्ट और एन करेक्ट? एन करेक्ट. एक्स वाली फर्स्ट कजूलिकम फॉर एग्जाम्पल एन या फॉर एग्जाम्पल उलिकम क्लास, दा करेक्ट है कैन करेक्ट? एन करेक्ट. कजो फॉर एग्जाम्पल उलिकम चे स्टूडेंट 1 correct student 1 correct है का incorrect? incorrect. space चुपकी आगा incorrect. मिसाल में वो लिखल first correct वाली one work वाली शु मुसाफर के लिए मतलब मेरा दे लदीना चे तासिबत पदेशन उपोइशे का स्पेस पे की वर्क को एन करेक्ट, का नंबर मख की उली को एन करेक्ट, का कीवर्ड भी एन करेक्ट, का नंबर की स्पेस भी एन करेक्ट और का नंबर की स्पेस नहीं करेक्ट. का स्पेशल सिंबल फॉर एग्जांपल @ उली को मंगा उली को क्लास कलम ने शिकिले चिदा करेक्ट दाबा एन करेक्ट. राजून ने टॉपिक समंगा नन چې باندې مونږ خبرې کو هغه مونږ سره ډیټا ټایپس دي. ډیټا ټایپس څه شي دي؟ سناسه په اول کلاس دویم کلاس کې ما په دې خبرې کړې وي، نن ډیټیلز د دې تشریح کوم. په اول کلاس کې ما په دې خبره تاسو ته کړې و چې ډیټا ټایپس دا د ډیټا دوه خبرې معلومه مونږ. اول نوعیت معلومی او دویم میموری سپیس چې څونه ډیټا به په یو میموری کې موږ څنګه کو سٹور کو. یعنی د ډیټا ریپرزینټ کولو لپاره موږ د دې استفاده کوو. کله چې و ډیټا ریپرزینټ کیږي خویدل کیږي په میموری کې سٹور کو، د دې مسلې لپاره موږ ډیټا ټایپس ته استفاده کوو. اورال پروګرامینګ کې ډیټا ټایپس چې کوم دي دا په درې برخو ویشل شوي دي. لومړی ډیټا ټایپ چې کوم دی هغې ته څه وایي؟ پریمیټیو ډیټا ټایپ لومړی. سیکنډ ون هغې ته څه وایي؟ ډرایو ډیټا ټایپ. او تھرډ ون چې کوم دی هغه څه شی دی موږ سره आगे ता यूजर डिफाइन डेटा टाइप वेल की द्रे किस्म डेटा टाइप मंगल प्रिमिटिव डेटा टाइप, डिराइव्ड डेटा टाइप एंड यूजर डिफाइन डेटा टाइप. तर टूलो अवलने डेटा टाइप चिकम दी आगाज कम यू दी मंगसरा प्रिमिटिव दी. प्रिमिटिव डेटा टाइप खास डेटा टाइप लुमड़े इंट द्वयम
پلوت همدغه شان کار همدغه شان پکې موږ سره نو خاص موږ لیکو اینڈ شو پلوت شو کار شو او بل وایټ دا هغه ډیټا ټایپس دي چې دې ته موږ کوم ډیټا ټایپ ویلی شو پریمیټیو ډیټا ټایپ ویلی شو سیکنډ ون ډرایو ډیټا ټایپ کوم ډیټا ټایپس دي دا موږ سره فنکشنز دې کې موږ سره اریز تاسو پیژنئ که نه ارې چې ورته موږ ویلی شو همدغه شان اوس مخکې ما چې کومه خبره وکړه پوینټرز همدغه شان موږ سره سټرنګز دا به تشریح کو دا سیکنډ پارټ دی دا پریمیټیو ډیټا ټایپ جدا دی او دا جدا دی موږ سره او تھرډ نمبر چې کوم دی هغې ته موږ څه ویلی شو user defined data type user defined data type چې کوم دی هغه کوم data type دی هغه data type چې کوم دی موږ سره structure په هغې کې موږ سره enum data type ورته ویلی شو همدغه شان dated f data type ورته ویلی شو او بل د دینه علاوه نور مشته پکې وروسته به ډیټیل تشریح ډیټا ټایپس عمومي چې کوم دي درې پارټ لري پریمیټیو ډرایو ډیټا ټایپ اینڈ یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپس فرست تر ټولو لومړنۍ خبره چې کومه ده زه تاسو ته تشریح د کومه پریمیټیو ډیټا ټایپ په دې باندې موږ خبرې کوو اول خبره دا ده موږ د میموري باره کې خبره کړې لوکیشن باره کې خبره کړې دې ټولو باندې پوهېږو که چیرې مثال په ډول زه غواړم چې په یو میموري لوکیشن کې ډیټا سټور کړم I want to store 20 زه کولی شم شل دې کې څنګه کوم سټور کوم که زه پر ایگزامپل -20 سټور کوم یس که زه پر ایگزامپل 2.5 سټور کوم کولی شم سټور کوم خو د داسې عددونو د سټور کېدو لپاره پکار دا دي چې موږ ډیټا ټایپ انتخاب داسې نشي کېدی چې دا ډیټا ته په دې کې سټور کې او د هغې لپاره د هغې نوعیت نه معلوم حتمی به معلوم وي په دې کې ما تاسو ته انټیجر ډیټا ټایپ باندې لږ څه خبرې کړې وې دا انټیجر ډیټا ټایپ چې کوم دی دا بیا تقسیم شوی په څو برخو باندې دی چې اول پکې چې موږ سره شارټ دویم پکې موږ سره لانګ دریم پکې موږ سره ډبل او دریم پکې لانګ ډبل دا هغه ډیټا ټایپس دي چې دا د انټ په داخل کې دي د کې موږ سره یو بل مشته دی شارټ انټ دا ډیټا ټایپس دي په سی لینګویج کې د کومې برخې د انټیجر برخې انټیجر اول دا هغه ډیټا ټایپس دي چې په میموري کې د دې په اساس صرف ثابت ویلیو سټور کولی شو نو ثابت ویلیو نه معنا دا ده نه تغیرېدونکي نه چې مطلب جواب راوړي اشاریه عدد پکې نه اوس هول نمبرز کچې تمنګا هول نمبر سټور کو دا هغې لپاره مثال 2.15 دا نشو کول انټیجر ډیټا باندې څنګه کو صحیح خو د دې پرې ټایپس کې بیشته لکه ډبل کې اوس کولی شو موږ سټور کو
د انټیجر په انسایډ کې څونه ټایپس دي دا ټول د نمبر د سٹور کېدو لپاره استعمالي خو د سایز د لحاظه بیا مختلف دي لکه اوس شارټ دا څو بیټ ډیټا سٹور کوي 2 بایټس لانګ څونه ډیټا سٹور کوي 4 بایټس ډبل څونه ډیټا سٹور کوي 8 بایټس long double 16 bytes short int 2 bytes دا هغه ډیټا ټایپس دي چې د سایز د لحاظه مختلف دي خو د ټولو کاردار چې د بچی سٹور کوي صرف عدد پدې کې موږ پریمیټیو ډیټا ټایپ کې ورسته موږ لرو چې کا یا کریکټر ډیټا ټایپ چورته ویل کیږي چې دا به د ټیکس لپاره استعمالېږي ټیکس د لپاره موږ یوز کوو و صرف موږ د عدد خبره کوو نو د عدد لپاره دا ډیټا ټایپ شته پدې کې د هر یو ډیټا ټایپ چې کوم دی په دوه برخو ویشل شوی دی کاغه شارټ دی کاغه لانګ دی کاغه ډبل کاغه لانګ ډبل کاغه شارټ انټ دا دوه برخې لري خو زه به لومړی کوم یو ته راشم شارټ او د دې باره کې دونه خبرې زه ځکه نه کوم چې دا 13 ورځ موږ مکمل تشریح کړو او تشریح د دې لپاره کړو چې موږ الته ویریبل پیژندلو د ویریبل د لپاره لومړی ډیټا ټایپس مهم وو نو ما اول د لیک تشریح کړو چې تاسو کوی چې میموري کې د ډیټا د سٹور کېدو لپاره شرط ترې چې اول شی انتخاب شي ډیټا ټایپ نو شارټ موږ په څو برخو ویشلو کم موږ سره ساين وو او بل موږ سره بدی کې ان ساين ساين چې کوم دي کې دوه قسمه خبرې پوزټیو عدد and negative عدد ته موږ سره او ان ساين کې چې کوم دي صرف پوزټیو عدد دی د دې هغه سپیس کوم معلومو زبر تاسو ته د دې سپیس ما معلوم کړم نه خو بیا هم لک صرف راډا پیچو د دې سپیس او د دې سپیس د ټولې وا خبره سیم خبره زه دې معلوم تاسو به نور په دې باندې خپل کار تاسو ته ما ویلو چې 2 بایټس دا سونه کیږي دا 8 بټس کیږي موږ سره سونه 8 بټس کیږي کنه یو بایټ سونه 4 بټ نو 2 بایټس وسونه شي 8 بټس بیچ کله مونږه 4 او 4 دغه کومنګه یو ساز یو بټس یو بایټ اته بټس کیږي نو دوا د شپاړه شو سوري دو بتاوند شپاړس د دې عدد سونه راتلو موږ سره سایز به موږ ولیکو دیتا 15,500 شپږ دیرش نو موږ ولیکو 15,500 شپږ دیرش شپږ دیرش په ځای څو لیکم 15 دیرش ځکه دا start 02 دی موږ سره ستنم دنم چې نور الحق ولې بازار ویل نه فقط صرف در بس بهر لاړ شم موږ مين زبې تراشه کلاس اخره کې به پښتنه نه کوم ها صحیح شو کنه دا سایز به د دې شارټ لپاره مونږه انتخابو خو په ساين کې چې کوم نه دا ډیوایډ کیږي په دوه باندې او په ان ساين کې دا ډیوایډ کیدی شي نو ځکه پوزټیو او نیگیټیو عدد د لپاره چې کوم نه مونږه دا ډیوایډ کو ماته استوي چې په میموري کې مونږه منفي 12 سٹور کو نو ساين او کچیرته فار ایگزامپل ثابت عدد سٹور کو مثبت لکه زه تاسو ته एग्जांपल درکم 15,500 دا که تقسیم 2 کو سونه راځي موږ سره 2 در سره وسوا رواله کنه تقسیم کله وش په تراجو کر سو راځي 15,500 او 15 تقسیمي 2 درش وسو وش پته اندونه راځي 2 درش وسو او وش پته دا یو عدد دی خدا عدد دو خبرې لري نیگیټیو اینڈ پوزټیو
نیگیټیو اینڈ پوزټیو. دا 15 شپته نه شپږ شپته راځي، دا 8 شپته راځي. صحیح ده؟ ځکه صفر د سټارټ کیږي بعد مونږ 15 شپته نه شپږ 15 نه بلکې شپږ درش تقسیم. نو دلته به څه ولیکو؟ فورس 8 شپته به مونږ ولیکو، ځکه چې دغه چې کوم بره ډیوایډ کړی دي دا مو چې ډیوایډ کړی دي دی صفر نه سټارټلی صفر نه ته الته چې شپږ درش کېږي نو چې په 2 تقسیم شي عدد به دا راځي موږ سره. صحیح شو که نه؟ خو دا صحیح دی، تاسو پوهېږئ. نو دا کوم عدد شو موږ سره؟ بس دا ساین شو که ان ساین شو؟ ساین شو. خو کوم برخه شو موږ سره به دی کې؟ پوزټیو. همدغه برخه 8 شپېته دا به 7 شپېته شي. ولې 7 شپېته؟ صفر نه موږ سټارټالو. د دې بعضو خبرو ته تاسو سوچ باید وکړئ چې دلته دا د صفر نه سټارټ کېږي، مثبت عدد همیشه د صفر نه سټارټ کېږي. نو دلته به هم دا خبره وي چې دا د مثبت عدد خبره ده، نو دلته موږ څو لیکو؟ 7 شپېته به لیکو. مخکې موږ څه لیکلي خو هلته دا کې مسله وه، خو دلته به سر کې ولیکو چې 0. نه دا خبرې ټول پریکټیکل ثابت کوو چې دا څنګه موږ سره کېدای شي. نو دا یو عدد شو، خو دا پازیټیو عدد شو. که موږ چې دا فار ایگزامپل نیگیټیو عدد ته راځو -1 up to 32 7 68 ولې 0 نه سټارټ نه دی موږ سره؟ ماینس عدد چې کوم دی هغه څونه سټارټ دی؟ هغه د یو نه. دلته به سر کې ماینس موږ ولیکو. نو کته مثال لیټ سپوز دا یو میموري لوکیشن وي، په دې کې ته غواړې مثبت عدد سټور کړې، نو ته به سوچ دا کې چې زما دا عدد چې کوم عدد زه سټور کوم که پازیټیو وي 2.9 که زیات که پازیټیو عدد و موږ به کله هم بیا د هغې دپاره میموري لوکیشن شارټ نه الو، شی به نه الو شارټ. بیا د هغې نه به موږ جیګ بایټس کې ډیټا ټایپ ګورو. مثال د دې لپاره موږ ته مختلف ډیټا ټایپ ویل لانګ به والو کنه، ځکه لانګ 4 بایټس دی. نو 4 بایټس څونه کېږي موږ سره؟ 32 بایټس کېږي. 32 بایټس نو 32 څلور په توان د 32 دا ډېر غټ عدد راځي. بالکل هماغه عدد چې 2 کو ځکه دا څلور بایټس دی غټ عدد موږ سره راځي. نو بیا ته به هغه خپل عدد په دې کې چک کړي، که دې کې دینم تازیت لیکلی نو بیا خو ډبل تر ټولو غټ دی. ډبل که موږ وګورو دا 4 شپېته راځي، نو 4 شپېته ضرب څو؟ 4 شپېته نه 4 په توان د 4 شپېته 4 هماغه عدد چې به راوالو موږ کوم عدد چې هغه به ضرب کو په څو کې؟ په 4 کې 8 بایټس دی، 8 بایټس دی موږ سره. نو 4 شپېته داسې به وکړو 4 ایکسپوننټ چې د دې نه کوم عدد دا ډېر غټ عدد لاسته راځي موږ ته. بیا هغې کې ته وګوره اکثر ډبل نه زیات عدد مې به موږ سټور نه کړو، خو که هغه کې نه نو بیا لانګ. ګوره دا فرموله تاسو ته زده شوه چې موږ به د ویلیو دغه څنګه معلومو؟ 14 دي 4 شپېته 4 شپېته 128 128 به څنګه کو؟ 14 ایکسپوننټ دا خو ډېر غټ عدد دی. صحیح شو که نه؟ نو بیا به موږ په دې کې دا چک لانګ ډبل، او که دې کې نو لانګ ډبل کې به بیا چک، خو مې به دونه ضرورت پیدا نه شي ځکه دا ډېر غټ سپیس دی موږ سره. خو زه تاسو ته وښیم چې مثال 14 دغه به موږ چېرې راوالو؟ ساینټیفیک 14 وای دی که نه؟ ایکس وای څو؟ 128 128 نو دا عدد څونه راځي؟ هغه ایکسپوننټ برخه کې دی، یعنې معنا ده چې 1 ته 150 عدد نور دی خو راځي. نو ډېر غټ عدد دی موږ سره. نو دونه عدد مې به تاسو سټور نه کوي، که بیا هم سټور کول غواړو هغې دپاره د دې موږ استفاده
لانګ ډبل بیا 32 بایټس دی نو بیا هغه د دې یو په 2 سپیس راځي کنه نو دونه غټ سپیس و نه له اوس موږ ډېر پوره خبره کې لګي که زمون عدد د دې مطابق برابرۍ ضرورت نشته چې تاسو ډیټا ټایپ غټ واره یو خبره تاسو زو کوم میموري دا کنه موږ اوس پوره وایو چې ولې دې باندې سوچ کو چې شارټ انتخاب خو لانګ ډبل بولو کم سٹور کو کو زیات سٹور کو عدد به سٹور کیږي نه تاسو ته یو خبره زو کوم موږ تا میموري داسې یو شکل لري کته مثال شارټ والی نو دونه سپیس بدا دلته ونیسي کته مثال انټ والی دونه سپیس مو ځکه دا انټ خپل یو ډیټا ټایپ دی دا 4 بایټس دی کته ډبل والی کې دې شغه دونه سپیس ونیسي مطلب نو رسې تاسو کته سی فار ایگزامپل لانګ ډبل والی کې دې شغه دونه سپیس ونیسي کچیرتا د یو عدد د پاره مثال ضرورت دار چې شارټ واغستل شو تا لانګ واغستل خبره تم خیال شته کنه دلته ګورې زه مثال یو عدد سٹور کوم فار ایگزامپل ما ولیکل شل او تا د شلو د پاره مثال ډبل اخیسته دی 8 بایټس ته اخیسته دی دغه لوکیشن چې کوم تا جوړ کړی دی د کې شل ته سٹور کوي شي شل د سٹور کړ باقی سونه سپیس پاتې شو بلا سپیس پاتې شو په دې سپیس کې کلم نشي کېدای چې نور ډیټا من سٹور کو هغه پزول لا نو میموري هم پزول نه مصرف وکنه دا چوکۍ څونه پر لپاره جوړه شوی لس نه پر لپاره جوړه شوی دا او مونږ مثال وای چې باید یو نه پر پدې کې اره چوکۍ یو نه پر په کې ضرورت دی او مونږ چې لس نه پر لپاره جوړه کړي زم ډیر ونیولو او یو نه پر په کې یو کینی مثال د بل نه پر اجازه هم پدې کې نه چې بل نه پر پدې کې کینی نو دا زم پزول شو چوکۍ پزول شو ارسه پزول میموري هم داسې مثال لري کچیرته ته سایز انتخابي باید د هغه اندازې مطابق انتخاب کې کده اندازې مطابق نزيد انتخاب کړه هغه پزول لاړ هغه کې نور ډیټا ته نشي کولای سٹور کی 4 جی بی رام ډیره غټه خبره ده دا به کیلکولیټ کوګنه کوم ځای ته وځي ځکه یو سره 30 دغه بیټس چې کوم دي هغه کوم ځای ته وځي او کنه سلور جی بی رام کې سونه ډیر ګوره سلور جی بی رام کې وځي چې موږ پروګرامینګ پکې کوو سلور جی بی رام کې اپریټنګ سیستم رن دی سلور جی بی رام کې ستا افیس رن دی سلور جی بی رام کې ته لګي کار کې سلور جی بی رام کې ستا ریکارډینګ روان دی صحیح ده کنه خو سلور جی بی رام به ته سوچوکا چې مثال اتب یو سره 30 بیټس چې کوم دی حساب نه وتل خبره ده موږ سره صحیح ده کنه دا خو نو بل دغه کې نو سلور جی بی رام کې به موږ راوالو ځکه یو جی بی چې کوم دی ام بی ته چې موږ واړو ام بی ته چې یو زر سلری شو او بیا هغه یو زر سلری ضرب ام بی ته بیا راځي کې بی ته راځي کې بی نه به مثال بایټس ته راځي بایټس نه به بیټس ته راځي به ډېر بالا راځي او شته سلور شپږم شته دی د گیمز لپاره اوس خبره بل طرف ته موږ به دې خبرې کوو کنه رام نو سلور جی بی کافي رام دی مثلا صحیح ده نو هغه خبره دا نه چې موږ رام کم لرو رام زیات لرو ځکه دا ډیټا ټایپس چې کوم دي دا ډېر کم سپیس والا دي خو دې کې موږ ډېر غټ عدد کولی شو څنګه کو سٹور کوو نو خبره په دې کې و نو مطلب دا چې تاسو به دا سوچ نه کوئ چې ډیټا ټایپ ته بس یو نه یو انتخاب کا کنه نه ته چې کله پروګرامینګ کې ته به خپل د سنې چې مثال دا پروګرام بل کمپیوټر کې څوک رن کوي یو نفر شل لیکي هغه چې د په میموري کې د ډبل سپیس ځای نیسي یو نفر یو عدد لیکي او د فار ایگزامپل د لانګ ډبل سپیس ځای نیسي خبره د خیال شته کنه شته د څه کار باندې کوي پروګرامینګ کې به ته د سایز مطابق چې انتخابي ډیټا ټایپ انتخابي اوس پوه شو تاسو ور باندې دغه خبره مطلب مهمه خبره ده نو بیا سرکل باندې ماته استخباري کړی وي یا چې درته نیگیټیو ان پوزټیو په دې کې صرف یو خبره دا و چې چیرته مثال موږ ساين ډیټا ټایپ باندې ډیټا سٹور کول غواړو په شارټ کې مثال سپیس چې کوم نه په ساين ثابت عدد سٹور کو مثال 2.2 پته دا تر اخري حد ده کنه د صفر نه والا تر دې عدد پورې موږ ډیټا سٹور کولای شو نور الحقا که مثال 2.8 پته زولې کوم نو دا بیا ماینس اړخ تا وړي چې ماینس اړخ ته وختو دا غي به مونږ ته نتیجه راځي
په میموري کې به هم سټور کېږي خو نتیجه به هغه نتیجه نه لکه څنګه چې موږ ورکړې ولې چې هغه سرکل کوم اوړي نیګیټیو ته هغې ویلیو ته موږ څه ویلی شو ګاربیج ویلیو ویلی شو ګاربیج ویلیو هغه ویلیوز ته ویل کېږي چې هغه یو پرابلم اندار چې ستا د سایز نه اوچته خبره شوله پوه شو تاسو اوس په دې باندې دا ډیټا ټایپس د دې لپاره ضروري دي how to select data type for variables څنګه به ډیټا ټایپ موږ د ویریبل لپاره سلیکټ کو اول دې سینټیکس باندې لږ باید ځان پوه کړئ د ډیټا ټایپ سینټیکس څنګه ډیټا ټایپ چې کله موږ اخلو همیشه لپاره ډیټا ټایپ د میموري لپاره اخیستل کېږي د بل څه لپاره موږ نه اخلو مثال زه لیکم شارټ ګورئ شارټ کې کوم ماډل شارټ ساين شارټ څه مې ولیکل ساين شارټ که انساين وي پازیټیو عدد سٹور کیږي نیگیټیو سٹور کیږي نه که نیگیټیو عدد موږ سٹور کو هغه هم پازیټیو تاړو خو ګاربیج ویلیو وي موږ سره مطلب باندې ورسې تاسو کنه ساين شارټ دسه ویل کو که صرف شارټ ولیکي بیا هغه څنګه دا به ساين کانساين وي ساين کانساين ډیفالت ساين کانساين ډیفالت انساين راځي ډیفالت ساين راځي کانساين راځي پازیټیو عدد بس سٹور کی نیگیټیو پازیټیو ساين ډیفالت دواړه سٹور کیږي که چیرته مشخص شي به تقسیمېږي مثال مال د سر کې ولیکل ساين نو باندې کې اوس پازیټیو نیگیټیو دواړه شو که چیرته ویني لیکو به ډیفالت هم ساين او که ان ساين دی ولیکل نو بیا نیگیټیو عدد ته نشي کولای سٹور کېدو نو اول دا چې ډیټا ټایپ به ته انتخابي مثال شارټ یا ساين ان ساين अब ته انتخاب کی دویم دا چې ته به ویریبل ته نیم ورکې دغه نیم ورکول لکه مثال A دې ته ویل کېږي آئیډینټیفایر دې ته موږ څه ویلی شو آئیډینټیفایر ویریبل نیم چې ورکو بیا موږ دې ته ویلیو ورکو مثال 20 په دې A کې موږ شی سټور کو 20 دغه ویلیو ته موږ څه ویلی شو انیشلایزینګ یا انیشیل ویلیو دې د کوم ماډل ویلی شو اول خو ډیټا ټایپ شو نیکسٹ آئیډینټیفایر دریم موږ سره څه دی پکې ایکوال د ایکوال نه پس څه دی موږ سره انیشیل ویلیو بیا غوښنه وروسته سیمیکولن data type identifier او بل موږ سره څه دی initial value identifier memory location نوم ته وي initial value هغه value چې کوم په memory کې څنګه شوی سٹور شوی ده او data type خو نوعیت ته هغه سم معلوم دی موږ سره مطلب باندې ورسېد تاسو کنه هغه فلش کې به تاسو سره سافټویر یې لګا ته هغه د ګراک زری انسټال کړئ زما سیستم کې لږ مشکل وینډوز مې کړی او سافټویر ختم شوی زه یو څو دغه هم تاسو ته هوم ورک هم درکوم او د دغه باندې مو کار لګو دیگه شته یو MB څو بایټس یو MB یو زر څلوېښت یو MB یو زر څلوېښت KB کېږي کیلو بایټس بایټس کی یو زر څلوېښت بایټس څنګه او کنه دا ډېر کم دغه کې راځي او ریم 4 GB نو 4 GB هغه ډېر غټ سپیس دی ریم دسی دا خو ټیمپرری میموري ده کنه ټیمپرری میموري باندې چې کله پروګرام رن شي دا خبرې پکې رن شي کله چې پروګرام پلو شي بیت د ریم نه ختم شي
اوس د هارد ډیسک خبره مونږ کو نو هغه کې هم ډیټا پرمننٹ سټور همیشه عمل ته پرته مثال یو پکچر دی 1 GB سپیس یو ویډیو دی 1 GB سپیس لري دا ویډیو د سینې چې په هارد ډیسک کې مثال رن شو سپیسونه سو کو کلوز شنه نسی نال ته پرته دی کله مشته دی خبره ده کنه خو کله چې مونږ هغه کلوز کو هم په هارد ډیسک کې پرته خو ریم کې پاره وخت پر پرتی تر سو پر جدا رانه لکه مثال تاسو د دې لاند اگزامپل دا دغه ټاسک مینیجر خو تاسو پیژنئ ټاسک مینیجر ته تاسو راشئ دلته وګورئ مور ډیټیلز ته په دې خبرو باید ځان پوه کې ځکه پروګرامینګ باندې تاسو کار کوئ دې باندې باید پوه شئ ګورئ سی پی او سنټرل پروسیسینګ یونټ میموري ډیسک نیټورک اوس مثال ما डी सी++ رن کړی دی پرین کې 2.6 MB ځای دی نو خبره کوم خل شته کنه مثال نوٹ پیډ ما اوپن کړی 1.1 MB ځای نیولې دی ام اس پین مې اوپن کړی 12.6 MB ځای نیولې نو ګوره سپیسز دي چیرته جی بي شته کدا ټول راټول کو دا به 1 GB برابر شي نه صحیح شو کنه نو دا اصلا کې سپیسز دي ګوره دې کې وینډوز هم رندا دا وینډوز اپریټینګ سیستم هم رندا لګي د فعال ده پر ریم کې پرته ده مطلب دا دی چې دې زره تاسو کتلې شي چې دا میموري کې څنګه ډیټا پرته دی اوس ته مثال نوٹ پیډ پروګرام کلوز کا بس خبره ختمه شو ریم ناغه څنګه شو لری شو ډسټرای شو اول بچه ولیکو hash include stdio.h std باندې کوئی standard input output .h means header that shit Is a directive for itself. data preprocessor directive فیل کی The اول line ما دوړ په نوٹ د directive اول لاین ته دی اول مکمل لاین ها راځم د خبرو ته راځم STD IO man IO stream ما کولای IO stream په C++ کې لیکل شو صحیح ده اوس موږ فعل سی باندې خبرې کوو په سی کې هغه ضرورت نشته هم دې دوه پروګرام لیکچر کې ځلې کوم ځکه بعض خبرو ته غیم ضرورت دی لیکو یا کوس یو لیکو پیدا نه کوي صحیح شو نو دیتا پری پروسیسر ډایرکټ پری پروسیسر سمان پری پروسیسر سمان دیتا ولی پری پروسیسر ډایرکټیو ویل کیږي So sir, library sir समझना पहले जोड़ نه پری پروسیسر ډایرکټیو معنا دا چې مخکې نه کمپیوټر دا او پیژني چې دا یو هیډر فایل دی د کمپیوټر ته د پیژنګولو لپاره د موږ بیا سوې پری پروسیسر ډایرکټیو ها به فنکشن باندې هوتا سم پوي کړی وای کنه کمنټس پیژنې کمنټس عام درګه تاسو بلدي په پروګرامینګ کې په ټول اورال سونه لانګویج شي کمنټس مونږه د دې لپاره استعمالو دي ته ویل کېږي ډاکومنټیشن هم وته وي کمنټس ته not without the compiler. دی باندې کمپیوټر ماشين چې کوم دی ترانسلیټ کوي نه دا صرف د کوډ د وضاحت لپاره مونږ لیکو مثال دا مین ما ولیکلو زم دا مې ولیکلو دلته کمنټ دوه قسمه سنگل لاین کمنټ ان ډبل لاین کمنټ نو مونږ لیکو this is function دا رن کیږي نو دا رن کیږي نه دا کمپایلر باندې کوم اثر نه لري ماشين ته نه ترجمه کیږي او اساس مشکل خو نشته چې پروسیسر ډایرکټ نو مخکې لري شاته راشي دا چې په کوم ځای کې تل کې ویل کا نو سنگل سلیش سره چې کوم دی ډبل سلیش سره چې کوم دی دا د سنگل لاین کمنټ وای او کچې ته مثال منګ سلیش کیدو به سٹار او به سٹار سلیش کیدو د دې په منځ کې سو لاین کمنټ لیکل شي دلته نشي کولای چې دویم لاین شروع کی په دې سنگل لاین کمنټ کې په بل کې کولای شو دا کار څنګه کو وکړو منګه خبره پدې کې دا چې منګه ویلو چې منګ خپل کوډینګ په لومړي ځل سره صرف د مین فنکشن په باډي کې کو په کوم ځای کې به کو باډي کې اوس مثال اول ډیټا ټایپ باندې تاسو ته خبره کوم ځکه میموري د لپاره منګه دا خبره کړې و ځکه شارټ مې ولیکلو ساين ډیټا ټایپ ته ځکه موږ ورته ان ساين نه لیکلي ډیفالت ساين وی ک
که زه مثال دلته ولیکم چې مثال نوم مې ورکړو A، که ته ویلیو ورنکې صرف دې ته ویل کېږي ویریبل ډیکلریشن. که ویلیو موږ ته میموري ته اساین نه کړو، مثال یو میموري ته نوم مې ورکړو ورته لوکیشن ته، خو ویلیو مې نه ده پکې اچولی، دې ته څه وایي ویریبل ډیکلریشن، یعنی د ویریبل وضاحت وشو، میموري لوکیشن ته اسم ورکول شو. خو کله چې ته دې ته ډیټا اساین کړي، مثال ما ولیکل 30، دې ته ویل کېږي ویریبل انیشلایزیشن. مطلب نه ورسېږي تاسو که نه، دا دوه خبرې شولې. ما تاسو ته چې د ایکول وروسته موږ اپریټرز وایو، خو دې ځای کې یاد ساتئ چې ایکول از ناٹ از ایکول اپریټر. ایکول از ناٹ ایکول اپریټر، اٹ از assignment operator. What is assignment operator? Assign data to memory location. د دې په ذریعه باندې موږ کولی شو چې memory location ته data assign کړو. memory location نوم څه دی؟ A. دا value اچول په دې کې دا به د equal په ذریعه کېږي. It's not an equal sign. دا باندې ورسېږي تاسو کنه. Short A دا د variable دا شو. اوس به زه تاسو ته دا وایم د دې ساين دی را کنه 22 په وسو وش پته تقسیم کړم جو وش پته ځکه مثبت دی، دا به میموري کې سٹور شي. خو د میموري نو بیت دا ډیټا څنګه مونږ راغلو، دا غیر لپاره مونږ یو فنکشن لرو، هغه ته وایي print f. ګوره میموري کې ډیټا سٹور شو، خو د میموري نه ډیټا راغستل دا به یو فنکشن په اساس کې هغه ته print f ویل کیږي. دا فنکشن به د څه په ذریعہ باندې دا به پرنتیسس په شکل باندې راځي. دا فنکشن په کوم هیډر فایل کې پروت دی؟ stdio.h. اوس د سی لینګویج کې بل خبره ده فارمیټ سپیسیفایر. دا ډیره مهمه خبره ده. what is format specifier؟ فارمیټ سپیسیفایر څه ته ویل کیږي؟ مونږه مختلف قسمه فارمیټ سپیسیفایر لرو. فارمیټ سپیسیفایر د ډیټا ټایپ مطابق لکه %d %u %d %w دا فارمیټ سپیسیفایر دی. without format specifier we cannot access data from variable. we must add format specifier in C language. ګورئ مثال تاسو د n ډیټا راغلی، n ډیټا کلم نشي راغستی تر څو چې ډبل کوایټس ته ونه لیکي، له هغې نه وروسته ته پرسنټ علامه کېنلي او ډي ونه لیکي. دې ته څه وایي؟ دې ته فارمیټ سپیسیفایر ویل کېږي. فارمیټ سپیسیفایر څنګه راځي به تاسو سپیلنګ صحیح کوئ؟ داسې راځي سپیسیفایر، داسې راځي IFIER داسې خازه پروا نه کوي مړه تاسو صحیح کوئ بیا که نه. فارمیټ سپیسیفایر فارمیټ سپیسیفایر سي د دې په ذریعه مونږه ډیټا اکسس کو د میموري نه. وګورئ د شارټ لپاره موږ څه استعمالو؟ ډي. صحیح شو. وروسته نور چې راځي هغې لپاره نورې خبرې استعمالیږي، خو د شارټ لپاره ډي. لکه مثال کریکټر ریلیټیو د هغې لپاره سی پروا نه کوي. مثال کم ویریبل نه کاما به کېږي، کاما کم ویریبل نه ډیټا راوچتو؟ د ا ویریبل نه ډیټا راوچتو. ته دا ونه لیکئ اسکرین هم ډیټا نشي راوچتو. لبنه ورسېده سي اوس دا ماشین ته ترجمه شوی دی نو دا به دې ته کوم فایل وایي؟ دې ته سورس. دا سورس فایل دی. دا به یو ځل ثبت کو که نه؟ ثبت کو به که نه؟ ثبت کو به. دې ته به نوم ورکو. څه نوم ورکو ورته؟ دې ته به څه نوم ورکو؟ فولډر دی که نه؟ دې ته به ورکو مثال فرست پروګرام. ګورئ مونږ ویلو چې زمونږ د سورس فایل ایکسټینشن به څه
سی پی پی C++. سی پی پی دا ډیپ سی پلس پلس نو د وجه نه دي ته سی پی پی دا د سی پلس پلس ایکسټنشن دی او کولای شو چې موږ د سی لانګویج اکوډ هم په دې رن پروا نه کوي صحیح شو کنه کله چې دا کمپیوټر ته ترانسلیټ شي هغه مرحله چې ما ویلو هغه نه تیر شي موږ ته کوم فایل راځي لاسته آبجیکټ فایل ګورل د کمپایلر شته کمپایل ان رن که څه پرابلم ایرر وي درته وبوي 2017 میموري کې دا سٹور شي او بیرته د میموري نه راوځي مطلب باندې ورسې تاسو کنه اوس پورې کمپایلیشن وشو هغه مرحله چې ما مخکې ویلې هغه وشوي اوس دې سره دا فایل هم نو اضافه کړي دا فایل څنګه شو دا فایل راوښ تاسو ته خبره زو کوم مایکروسافټ ورډ کې تغیرات راوستي شو کوډینګ کې نه ولی هغه ابجیکټ فایل کې کلم تغیر نشو راوستي اوس زه تاسو ته د کیلکولیټر کې تغیرات راوستي شي ولی دا ابجیکټ فایل دی مونږ چې کله یو چاته پروګرام کریټ کوم هغه ته دا فایل ورکو دا نه کدا لري ورکړو هغه به په کې د خپل خو هر څه کوي شي دا فایل به تور کې ورته دا باندې ورسې تاسو کنه دا موږ سره ابجیکټ فایل دی او دا زمونږه کوم سورس فایل کې تغیرات راولو به کوي شو موږ دا اپډیټ خبره ده خلشته خو د څه نشو کوي چې دا ډیلیټ کو به دي کې تغیرات دا کلم نشي کېدی ځکه دا یو ځل ترانسلیټ شوی ماشين ته او د ماشين په جوابانه دارا سورس فایل چې خپل سوارته تغیرات کړو هغه تغیرات واستې شي چاته باید ورکړو نه سورس فایل څنګه ورکړي سورس فایل ورکړي او پروګرام کې ټول ایډیټینګ کوي شي مایکروسافټ کمپنی وینډوز کریټ کړی دی وینډوز په کوډ کې موږ تغیرات راوستي شو نه ځکه سورس فایل هغه سره دی صرف ابجیکټ فایل موږ سره دی اوس تاسو ته یو خبره زو کوم چې د هر هیډر فایل شاته ځان ته پروګرامینګ شوی دی تاسو کنټرول بټن ونیسئ او په دې کلیک کړئ ډیټا ټایپ لپاره وګورئ صحیح ده کنه د سینې چې دا هیډر فایلز او یې راغلي دی دا پیژنې نه دې شاته کوډینګ شوی دی مخکې نه شوی مخکې نه کوډینګ شوی دی دې کوډ ته به زموږ ضرورت نشته بس دا خبره به موږ صرف استعمالو already شوی دی کوم شین چې موږ بلټن استعمالو هغه بلټن کوډ لري دا باندې ورسې تاسو کنه کوم شین چې بلټن نه استعماله هغه تک کې مثال دا سیلمي سرچا ډیولپ کړی دې خبره نه تیر شمال سره موږ دلته راځو دی باندې اصلا د سې پروګرامینګ یو لانګویج باندې وو هغه اصلي نه پر یو ډیر نه پر کار کوي یو نفر د استاد جان استاد ګرونه سوته هغه خبره تیر شو دلته ریکارډ روان دی تاریخ نه تیریږي او مطلب نو ورسې تاسو کنه یو د سې چې ته ویریبل کې ډیټا سٹور کړي او ویریبل نه ډیټا یو د سې چې ته یو ساده میسج غواړې چې تاسو په سکرین باندې ښکارا شي هغه لپاره هم همدغه فنکشن موږ یوز کو پرنٹ اف هغه لپاره پرسنټیج ضرورت نشته ځکه میموري کې ډیټا نه دستو صرف یو ساده میسج پکار دی دا سیمیکالن ګوره زه د هر یو په دغه کې اند کې د مدا سمانه ټرمینیټ معنا دا سټیټمنټ ختم شو او پروګرامینګ کې ساتي د دسوي سټیټمنټ د هر جملې دسوي سټیټمنټ دا خبره ماته لږ ذهن دراله اوس ټایم ختم دی دی باندې سبا خبرې کو سینټیکس ته ویل کی کوډینګ ته ویل کی په دې لږ خبرې ان شاء الله به سبا کو مثلا هغه کې ایررز ورکړل لاندې وارنینګ ورکړل مثلا ایررز باندې کوئی چې غلطي ده دا وارنینګ مطلب څه ده وارنینګ ځینې مسائل داسي چې هغه کمپایلیشن وشي کمپایلیشن یو څه غلطي تا کړی چې هغه مخکې ته وارنینګ درکړي چې دغه میسټیک تا په پروګرام کې کړی دی کمپیوټر په 01 پورې هیڅ معمولی غلطي نه بیا هغه غلطي نه کنه یو د سې چې تا دوه قسم غلطۍ نه وکي لاجیکل میسټیک وکي او یا ساينټکس دا دوه قسمه ایرر کلم کمپیوټر ته په دې کې لاجیکل منلو ورډ وی او په لاجیک کې تا ته بدلته وای وارنینګ ستاسو درکې مثال ته غلطي وکي په لاجیکل کې تا ته وارنینګ څه نه درکې په ځینو مسایلو کې وارنینګ درکې او په ایررز کې دا چې ایرر راشي هغه بالکل بیا مخکې لاین شي سره ما دې کې یو ټاپک میسج باندې خبره کوله نو ځکه ما هلو
this is first program. اول پروګرام د زموږ صرف یو میسج مونږ راغلی. کله چې کمپیوټر جوړ شو اولنی میسج شو hello world. مونږ به ولیکو hello this is first program. دا زموږ لومړنی پروګرام شو. میسج دی دا په میموري کې مونږ بلکې ډایرکټ مونږ هلته ولیکلو دا زموږ راشو. دلته تاسو یو کار وکړئ. ها خبره په دې ځای کې وه. اوس که دا مثال اته شپېته کو بیا به څو رزلټ یې د دې مثلا ماینس وشي. اوس تاسو صرف دلته یوه خبره کوم ټایم هم ختم دی ماینس 32 اوسو اته شپېته هغې سایکل ته لاړو نیګیټیو سایکل ته. خو که زه پر ایگزامپل دې ځای کې ولیکم چې unsigned نالیا دا ان دی خواله ها صحیح شو دا شان. اوس تاسو وګورئ اوس بدی تا ته دا عادت درکې بالکل 32 اوس واته شو. ولی انساین کی پازیټیو عادت تر 15,000 شپږ درشو پورې دی 15 پورې دی. دا کولای شي بیا مونږ ته راکړي په ساين کې نشي راکولای ځکه هغه ډیوایډ شوی په څو باندې په دوه باندې. نو دا خبره ما تشریح کړه. زه تاسو ته لانګ ډبل د دې استعمال کوم تشریح ته یو په یو سره ځکه نه کوم چې ټول هم دا سیم خبره ده. 32 بیټس څلور ایکسپوننټ څلور شپېته هماغه خبره شوله 14 ایکسپوننټ یو سل اتیا شو هماغه خبره ده. سایز انتخابول دي خو سره دا چې ضرورت په کوم ځای کې د سی هغه انتخاب باید مونږه وکړو. نو پرمیټیو ډیټا ټایپس کې به تاسو ته ان شاء الله کریکټر باندې اوسو خبرې به کوم وایډ باندې به خبرې کوم او په چی باندې دا اینډ خبره څنګه شو موږ سره فینش بس دی استاد تقریبا